وکمڅ زمیل تان نه صبریزی دا کلی را خبریزی دې دته تر پایما سمو وسم په مش پسی یو څوک او څنګه غیزی دا کلی را خبریزی چتل درځم بیا مومن رسوا کیږي دا کلی را خبریږي دې دم تر فینا سم اوس کاڅه وکاڅه زمیل تان نه صبریږي دا کلی را خبریږي دې دم تر فینا سم دې دم تر فینا چې تر سمر سوای ځینی جوړیزی تا کلی را خبر